دوباره خوش آمدید. موضوعی که رویان بحث می‌داشته باشیم در رابطه به پیشرفت میان گروه های تماس طالبان و دولت روی کارشیوه گفتگوها، دو طرف روی پیشنهادهای یکدیگر برای حل اختلافها کار میکنند. در این مورد بیشتر صحبت می‌داشته باشیم با آقای خیرالله پشتون، آگاه امور سیاسی. آقای پشتون سلام، وقتتان بخیر. بسیار زیاد خوش آمدین به برنامه. نظر شما را هم در رابطه به همین موضوع می داشته باشیم. گروه های تماس جمهوری اسلامی افغانستان و طالبان در دوحه به نهایی شدن کارشیوه مذاکرات نزدیک شدن. چقدر میتونه که امیدوار کننده باشه به خاطر نتیجه بخش شدن نشست دوحه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو د اریانا ټوریزم ټول لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. ګوري، تقریبا میاشت نه ډېره شوه چې د افغانستان مذاکراتي ټیم په دوحه کې دی او دلته د صلحې د خبرو لپاره د افغانستان په اړه باندې تصمیمونه نیسي. موږ په خپلو خبرو کې پخوا هم ویلي دي او اوس هم وایو چې لکه څنګه چې بېګا تاسو په رسنیو کې ولیدل چې هغه دریم کس یا دریم ګړی کس د دې لپاره ضروریت دی چې باید د افغانستان لپاره د دغه مذاکراتي ټیم ترمنځ کې کینی او د دوی ترمنځ هغه اختلافونه چې دي هغې ته د پای ټکی کېږي چې متاسفانه داسې یو څوک نشته دي. او زما په نظر باندې ډېرې هیله بښونکې نه دي دا خبرې، په دې خاطر باندې چې د افغانستان د مذاکراتي ټیم او د هغوی ترمنځ ډېر زیات اختلافات موجود دي. تاسو ولیدل چې په څو ورځو کې د افغانستان د مذاکراتي ټیم هغه مهم غړي د دوحې نه کابل ته راغلل، چې حتی تېره ورځ تاسو نادر نادري هم ولیده چې کابل ته راغی. یعنی دا په دې معنا ده چې هلته خبرې سمې نه دي روانې او هیلې ورته ډېرې نشته دي. نو زما په نظر باندې چې تاسو ولیدل کله چې هغه څلور غړي په اوله کې کابل ته راغله چې د پوځي کوټې په شمول باندې نورو کسان هم ول، هغوی یوه بهانه، یعنی که چېرته موږ د دې خبرو هغه تفسیر یا محتویات راوباسو، هدف دا ده چې دوی چې موږ د خپل د شخصي کارو لپاره کابل ته راغلي یو، نه د رسمي یا د افغانستان د حکومت په غوښتنه باندې. نو دا د دې نه ښکاري چې د دوحې خبرې هیله بښونکې نه دي او زیاتې ستونزې پکې موجود دي، ځکه دوی هم نور هلته زړه تنګ شوی دی او کابل ته راغله. که چېرته هیله بښونکې وای نو دوی هېڅکله، یعنی د افغانستان لپاره، د افغانستان د سولې لپاره، د افغانستان د خلکو لپاره، که چېرته یو داسې دستاور دوی درلودلی نو دوی دا کار نه کوه، کابل ته نه راتلو. درست. آقای پشتون، بیش از 1.5 ماه از آغاز مذاکرات صلح افغانستان در دوحه گذشته، اما تا اکنون طرف های مذاکره حتی نتوانستند که کارشیوه مذاکرات را نهایی بسازند. دلیلش در چی میبینین؟ بیشتر ضعف در چی بوده؟ گوره د افغانستان مذاکراتی ټیم چې د افغانستان د حکومت په استازیتوب باندې تللی ده، دا ملي ټیم نه ده، د افغانستان د خلکو استازي پکې موجود نه دي. دا یو فرمایشتي ټیم ده، هغه څوک چې د افغانستان له حکومت سره ګټې شریکې دي. یعنی زه زیات وخت ورته شهزادګان وایم، ځکه دکې ځینې شهزادګان موجود دي چې هغوی د افغانستان د حکومت نه په مستقیم یا غیر مستقیم ډول باندې امتیاز اخلي. یوه دا خبره ده، او دویم دوی په خپلو کې سره د افغانستان مذاکراتي ټیم او د طالبانو مذاکراتي ټیم دا مستقل نه دي. هدف دا چې یعنی د افغانستان حکومت هغه استازي چې کله هلته ځي دوی له هغه پوره واک سره نه دي تدي. یعنی چې ځینې ستونزې پیدا کېږي دوی د افغانستان له حکومت سره تماس نیسي او د طالبانو هغه موجوده غړي چې هلته موجود دي هغوی هلته د پاکستان له پټې شورا سره مشوره کوي، او هلته ځینې داسې ګونګسې موجودې دي چې هلته ډېر هغه د پاکستاني افسران موجود دي په دوحه کې چې دوی بیا ځي له هغوی سره مشورې کوي او بېرته راځي. په که هغوی ورته سالمه مشوره ورکړه او هغه د خبرو د بحث وړ و دوی پرې بحث کوي، که نه خبرې همغسې ګونګې پاتې کېږي. نو ستونزه غټه همدا ده چې دوی په خپله کې مستقل سره نه دي. کېدای شي د افغانستان د حکومت مذاکراتي ټیم چې دوی لېږلې د افغانستان د خلکو په استولۍ باندې یو څه مستقل وي، ځکه چې یعنی په ډېرو مواردو کې به له ولسمشر سره مشوره کوي او په ډېرو مواردو کې به دوی په خپل واک سره خبرې کوي. اما
په د دوه د طالبانو د پلاوی چې دی هغه درست. آقای پشتون، اگر صدای مرا دارین میشه در رابطه به همین سوال هم نظرتان داشته باشیم، نبود میانجی چقدر باعث تاخیر در این نشست شده؟ گوره چې کله مدعی او مدعی علیه په خپلو کې سره کینی، یعنی په ډېرو وړو دعوو کې هم که چېرته یعنی درېمګړی یا هغه منځګړی شخص نه اوسېږي، هغه خبرې زه فکر نه کوم چې پایله ولري. د افغانستان د صلح یعنی دا یو نړیواله موضوع ترې جوړه شوې ده، او دلته زما په نظر باندې ما مخکې هم وړاندیز کړی و چې کله دغه خبرې نوې شروع شوې، بدون له درېمګړي نه دا خبرې یعنی زما په نظر باندې درست نه وي. د افغانستان د صلح میکانیزم دا صحیح جوړ شوی نو هغه پلان د غلطو، نو که دوی غوښتل چې جوړ شي دلته نړیوال سازمان موجود ده، یعنی ملل متحد موجود ده، او د امنیت په شورا 15 غړي هغه دایمي غړي او لس به هغه غیر دایمي غړي چې دي دا به پکې ګډ کړي وو د میز پر مخ باندې به د دوی په مخ کې، یعنی اوس د ناروې هېواد هغه خپل وړاندیز کړی ده چې دوی غواړي په دې کې منځګړیتوب وکړي. زما په نظر باندې د ناروې د هېواد منځګړیتوب دا کوم هغه نه ده، یعنی ډېر مهمه نه ده، په دې خاطر باندې هغه یو هېواد ده، او د امنیت شورا دغه دایمي غړي او غیر دایمي غړي چې دي دا د افغانستان لپاره یو تضمین ده، په دې خاطر باندې چې دوی د میز پر مخ باندې ورسره کینی، او یو څه د افغانستان هېواد چې د افغانستان د هېواد مذاکراتي ټیم ده دا تیر شي، او یو څه د طالبانو هغه مذاکراتي ټیم چې دوی به په خپلو کې یو هدف ته ورسېږي، او هغه هدف به د افغانستان لپاره د سولې پیغام ولري. نو ځکه که چېرته منځګړیتوب نه وي نو یو څه به دی وایي، یو څه به دی وایي، کله به دی قهر کوي، کله به هغه قهر کوي، او هغه هدف او خبرو ته به نه رسېږي. او دلته مهمه مسله دا ده چې امریکا هم په دوه مخی رفتار کوي، یعنی امریکا نه غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي. په دې خاطر باندې تاسو تېره ورځ د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ولیدو چې هغه هند ته راغی، او د هند د هېواد سره یې امنیتي تړون لاسلیک کړ. دا په دې معنا ده چې پاکستان دلته یعنی انزوا پلو مخکې، یعنی پاکستان روابط چې له امریکا سره ول هغې ته صدمه ورسوله. نو ځکه دلته ډېری طالبان هم چې په قطر کې دي دا د پاکستان لاسپوستي دي، نو په دې خاطر باندې چې دوی امریکا که غواړي چې دوه مخی رفتار ونه کړي، نو دغه 50 کلن امنیتي تړون چې د هند سره امضا کړ دا د پاکستان لپاره یوه غټه ضربه وه. او زه فکر کوم چې دغه کار باید امریکا نه وای کړی، ځکه د یو وخت نه و دلته پرته له دې نه چې د هند سره امنیتي تړون امضا کړ، هلته یې د هند، جاپان، اوسترالیا ترمنځ خپله د امریکا په شمول باندې یو تړون امضا شو چې هغه هم د پاکستان لپاره، د پاکستان د اقتصاد لپاره یوه ضربه وله. نو دلته که امریکا غواړي چې دوه مخی رفتار ونه کوي او فشار راوړي په پاکستان باندې، فشار راوړي د سیمې په هېوادونو باندې، یعنی که تاسو قطر ته لاړ شئ داسې یو څوک د افغانستان د خلکو د استازو په توګه باندې دي چې هغه اصلا د دې هغه وړتیا او لیاقت نه لري چې وشي کولی د افغانستان د خلکو لپاره سوله راوړي. نو مهمه دا ده چې که امریکا غواړي چې دوه مخی رفتار ونه کوي، د دغه پراګنده تړونونه چې له هېوادونو سره لاسلیک کوي دا د افغانستان لپاره یوه صدمه ده، او دا د افغانستان لپاره ضربه ده. دا نشي کولی چې پاکستان په دې قانع کړي چې طالبان سولې ته حاضر. درست. آقای پشتون، آنچنان که شما هم یادآوری کردین، در قسمت کشور آمریکا اگر نظرتان داشته باشیم، برخی ها سرنوشت مذاکرات دوحه را به انتخابات آمریکا گره میزنند، انتخاباتی که 3 یا 2 روز بعد میان آقای ترامپ و جو بایدن برگزار خواهد شد. نظر شما چی هست؟ آیا نتیجه نشست دوحه برمیگرده به انتخابات کشور آمریکا؟ ګورئ که چېرته په امریکا کې جمهوري خواهان قدرت ته رسېږي، نو دا په دې معنا ده چې د افغانستان د جګړې پای دی. په دې معنا چې جمهوري خواهان ډېر وخت استدلال همدا ده چې دا جګړه موږ شروع کړې او موږ یې باید ختمه کړو،
نو دلته ډیموکراټان د افغانستان د جګړې مخالف دي، یعنی ډیموکراټان د افغانستان د جګړې لپاره په ګټه نه دي. نو ډیموکراټان ډېری وخت یعنی هغه کړنې چې جمهور فاهان ترسره کړې دي د هغې خلاف. نو زما په نظر باندې مستقیما دا خو د امریکا له انتخاباتو سره تړون نه لري، ځکه دا جګړه د امریکا د انتخاباتو د څو انتخاباتو په تېرو انتخاباتو کې هم شروع شوې وله او جریان یې درلوده. د هغې نه وروسته څو ولسمشران امریکا کې راغله، دې جګړې پای پیدا نه کړه. نو دا هغې جګړې پورې پای نه لري. اما داسې ګونګسې شته دي که تاسو د رابط پوهن نظریاتو ته لاړ شي، نو رابط پوهن وایي چې دا جګړه جمهور فاهان شروع کړې او دوی باید پای ته ورسوي. یعنی هدف دا چې دلته اوس یو ډیموکراټ رئیس جمهور کړي چې جو بایډن کامیاب شي او د امریکا واک په لاس کې ونیسي، نو فکر نه کوم چې دا جګړه پای پیدا شي په دې خاطر باندې چې دا د جمهور فاهانو جګړه ده. درست آقای پشتون، آقای زلمه خلیزاد با برخی از اعضای مذاکره کننده جمهوری اسلامی افغانستان به طور غیر رسمی دیدار کرده و همچنان با گروه طالبان در قسمت کاهش خشونت ها اینا حرفای داشتن با طالبان، فکر میکنین پافشاری که طالبان بالای طالبان دارن در قسمت کاهش خشونت ها تاثیرات خود داشته باشه؟ ما ویلې ګورې د امریکا او د طالبانو ترمنځ چې کله هغه تړون امضا شو، په هغې تړون کې یوه نقطه، هغه د ضعف نقطه همدا وه چې هغې کې باید اوربند یا د تشبس وړاندیز شوی وای چې کله او څنګه کېږي. هغه یو ګونګه معاهده ده، هغه هدف پکې واضح شوی نه ده. نو د ده لیدنې هم د دغو ټیمونو سره امریکا غواړي چې په مستقیم غیر مستقیم ډول باندې د افغانستان حکومت دې ته راضي کړي چې په اوربند وکوي، او د افغانستان حکومت کاملا دې ته آماده ده چې هر چا د طالبانو لخوا نه اوربند اعلان شي، د افغانستان حکومت دې ته آماده ده چې اوربند اعلان کړي. اما طالبان نه غواړي چې دا اوربند وکوي، ځکه ما مخکې مې ویلي چې دوی په خپل واک کې نه دي، او دوی دلته یو هغه طالبان دي چې په دوحه کې ناست دي، د هغوی ټیمونه دي یا د هغوی هغه قومندانان دي یا هغوی طالبان دي چې د افغانستان په مختلفو سیمو کې جنگ کوي، او هغوی جنگ کوي، هغه د دوی واک لاندې دي. یو دلته نورې ډلې دي چې هغه ازبکي طالبان دي، هغه د ایران طالبان دي، او هغه د نورو هیوادونو طالبان دي چې مثلا د ملا رسول ډله ده. ملا رسول ډله هغه طالبان چې په دوحه کې ناست دي هغه اصلت نه مني، په دې معنا چې وایي زه د طالبانو رهبر منه هغه څوک چې په دوحه کې ناست دي. نو دی په مستقیم یا غیر مستقیم ډول باندې طالبان په ده باندې هېڅ فشار نه شي راوړلی چې وشي کولی چې دغه جګړې ته د پای ټکی کېږي. که طالبان اوربند هم اعلان کړي، د رسول ډله جنګ کوي، دلته مختلف نور ګروپونه دي چې هغه جنګ کوي، هغه بیا هم د طالبانو په بدنامۍ باندې تمام. درست، تشکر، سلامت باشین. سپاس از حضورتان در برنامه. آقای خیرالله پشتون، آگاه امور سیاسی، ممنونتان. بعد از خبرهای ساعت 9 دوباره برمیگردیم.